کوردنونس ندی ختم شوی. په میلیونونو خلک یې مړه شوی دی. نن په میلیونونو خلکو اوس هم په کوردنونس اخته کیږي. ډیر خلک اوس هم سخت مریضیږي یا حتی مړه کیږي. کله چې دا وبا پیل شوه، نو زموږ د خپلو ځانونو او زموږ د ټولنو حفاظت کول ستونزمند و. موږ کوردنونس سره په مقابله کولو کې برلاسه شوو، خو دا کافی نه و. ویروسونه لکه هغه چې د کوردنونس سبب کیږي تل بدلیږي. کله چې یو ستر بدلون رامنځته سي، نو ساینس پوهان ورته د هغې یو ډول وایي. د ډولونو د رامنځته کیدو احتمال هغه وخت زیات وي کله چې ډیر خلک په مریضي اخته کیږي. ځینې ډولونه کم زیان رسوونکي دي، په داسې حال کې چې ځینې نور خطرناک دي. ځینې ډولونه داسې دي چې هر څوک یې اندېښمن کړي دي. هغوی زیات پیاوړي دي، هغوی زیات چټک دي او په آسانی خپریږي. هغوی موږ زیات مریضولی سي. ولې امید شته؟ تاسو د کوردنونس د خطرناکو ډولونو څخه د خپل ځان، خپل فامیل او خپلې ټولنې ساتنه کولی سي. څنګه؟ په بشپړه ډول واکسین کولو سره انتظار مه کوئ، همدا نن لاړ سئ. د کوردنونس د واکسینونه نه غیر د دې احتمال ډیر زیات دی چې تاسو په نورو ډولونه اخته سئ. تاسو په جدي توګه په مرض اخته کیدای سئ او نور کسان اخته کولی سئ. خو یو تن کافی نه دی. موږ دې ته اړتیا لرو چې څومره زیات خلک چې امکان لري د کوردنونس واکسین ترلاسه کړي، تر څو موږ خپل نورمال ژوند بیرته ترلاسه کړو. موږ په ټولنیز ډول پیاوړي یو. موږ په ټولنیز ډول کوردنونس ختمولی شو. د خپل ځان ساتنه وکړئ، د خپلې ټولنې ساتنه وکړئ، همدا نن واکسین وکړئ. تاسو سره نږدې د واکسینونو د ځایونو موندلو لپاره د خپل زیپ کوډ سره دا پیغام واستوئ: ګیټ واکس 4 3 8 8 2 9.